الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لسورة آل عمران يوصل التسل ويختم نمبر آيات ترسيدره فدي آخرين يتونك الله سبحانه وتعالى ده تيرشو پیغمبرانو ده ملگرو باس کرده چه اغا ديسي خلقو چه ده کافرانو بمقابله كي مضبوط ولاړو صبر به کوو، تاسو به هم داسې کوئ، تابعداري د دې دیندارو به کوئ، او د کافرانو د تابعدارۍ نه به ځان لرې ساتئ. نو ځکه وئ په دې 99 نمبر آیت کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، یا ایها الذین آمنوا، ای ایمان والو، ان تطيعوا الذين كفروا، كتاسو خبر مني دغ كسانو چې كفر کړي دي، يردوكم على اعقابكم، واپس بكي تاسو لره په پوندو ستاسو باندې، فتنقلبوا خاسرين، نو اوبه ګرځي تاوانيان. دا اوس بل قانون بیان شو چې د کافرانو خبره به نه مني. مشرکان، یهود، نصارا، منافقین، دا ټول پکې دننه راغلو، ځکه چې دی خصوصا دی منافقانو دا مشوره کړې وه چې جنګونو له مزې کې نه مړه به شي، او څوک چې جنګونو له ځي نو هغه مړ کیږي، او دا دنیا به را جمع شي، او تاسو به دسې کې، او تاسو به دغه کې دا خبرې به یې کولې. الله وایي د دوی خبرې مه منئ د کافرانو، یعنی دوم د دې دین نه اړئ، د دوی تابعداري به نه کوئ، د دوی په لار به نه ځئ. په لار د چا به ځئ؟ هغه یو څو آیته مخکې چې ذکر شو د پیغمبرانو هغه مخلص ملګري، هغه نیکان ملګري. بل الله مولاکم، بلکې الله مددګار دی ستاسو، وهو خیر الناصرین، او هغه غوره دی د مددګارانو نه. اوس که څوک دا ووایي که تاسو د کافرانو نه منئ نو ستاسو مرستې به څوک کوي؟ تاسو خو به یوازې پاتې شئ. نو الله وایي نه، دغه یره مه ساتئ، زه ستاسو مددګار یم، ستاسو ملګری یم، په دنیا کې هم او په آخرت کې هم. نو ګوره الله مرسته زموږ سره څنګه کړې ده، الله زموږ ملګری دی کنه، نو مرسته په دې طریقې سره کړې ده چې د کافرانو په زړونو کې روح بچولی دی. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب، زرد چواب چو من پزړونو داغه کسانو کې چې کفر کړي دی یرا رعب یری ته وي. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه خاصیت ته چې الله ولا خاص ور کړي، حدیث کې راځي چې دا خاص نعمت الله مال را کړي چې زه د دشمن نه په فاصله کیما او بیا مغه زمانه یریږي. دا یره ولی ور اچولې د کافرانو په زړه کې، بما اشرکو بالله، په دې وجه چې دوی برخداران جوړ کړي د الله سره. ما لم ينزل به سلطانا، هغه څوک چې نه دی رالېږلی الله په هغې باندې څه دلیل، یعنی کوم خلک چې دوی د الله سره شریک کړو، الله د هغوی په شریک کېدو څه دلیل نه و رالېږلی، دوی د ځان نه دا کار کړی دی. ومأواهم النار، او ځای د ورتلو د دوی وور دی. وبئس مثوى الظالمین، او بد دی ځای د اوسېدو د ظالمانو. یو نیم سل نمبر آیت کې الله وایي چې زه ستاسو مددګار یم کنه، نو مرسته زموږ یو په دې طریقې سره کړې ده. په کومې طریقې سره؟ چې د کافرانو په زړونو کې روح ور اچولی دی. نو بله، الله په دې طریقې سره مرسته کړې ده. ولقد صدقكم الله وعده، او یقینا
رشتني كري ده تاسو سر الله وعد خبله الله سوا ده كري ده مؤمنان سر چه زبستا سو مرست كوم پا هرزي كي الله وي ده وعد ما ده وحود پا ميدان كيم رشتني كري وه كسوك ده وي چه پا وحود كي خو مسلمانان تشكس ملو شه الله وي نا وحود كيم ما ده لوز الله وي ما پورا كري ده اذ تحسونهم بإذنه کل چی تاسو وجل کافران پا حکم دا اللہ سر تاسو لی بخفلوی ندی وجریس حتی اذا فشلتم تردی چی کل کمزوری شوی تاسو و تنازعتم فی الامر او جگڑ موکڑا پا حکم دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی و عصیتم او خلافو کو تاسو من بعد ما اراکم ما تحبون پس دا دینا چی اوخوال اللہ تاسو تاغس چی خوخول تاسو گورا اللہوی چی مخبر لوز رشتی نکڑے دی سنگ رشتی نکڑے دی اللہ اللہوی تاسو پخبرو لسنو کافران وجلی دی لوز دا اللہ دا قدی چی تاسو با کامیابی گئی کامیاب شوی تاسو دا جنگ اولنی برخا دا دا کافرانو سرده عفواً ده مسلمانانو سرد حتى إذا فشلتم ترديجي تاسكم زوري راه كاركرا وتنازعتم اختلافهم جوركو في الأمر ده پیغمبر بخبرك وعصيتم أو ده پیغمبر نافرماني ده نوشو أغبا دي طريقه سرا چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده وحود پا ميدان كي پنزوز کسان پا غنده بانده كي نول چه غد وحود غر تمخامخ تبلكو او دا دیده پارا کی نول چی دا زی خالی ده نو چر تا دا سنه چی دشمن دا دی تر پا ملو کی پا منگ بانده او پا غوبانی عبدالله بن جبیر رضی اللہ عن اغیر پی مشر کو امیری کو او داو تووی دوم را سخت خبره تو کروی که منگ ملشو او مرغان راشی زمان دا بدن غوخی خوری گنا تاسو بیام نراکوزی یعنی سچل ده پا دیزی کی او دوم را اهم زیده زکر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انسان ماهر اخیار پوها دا با پیدا نکی دا زید دمر قیمتی زیده او دمر حساس او دمر خطرناک چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی پا یو حال که من نرکو زیگه کمنگا بیلو کمنگا گٹو نو کلی چی دا مشرکان و تختی دیو پیر دا میدان نا او مؤمنان راولگی دو غنیمتون را طولول نو بس با دیز کی اختلاف پیدا شو عبداللہ بن جبیر او دا غصر اسو ملگری نور یعنی نها لس که سمپاتی شو دیوی چه منگتا خو پیغمبر ویلی چه نبرا کزی گئی اگو یا نورم غلط اراده نوا اٹو صحابه کرام اوچت خلق واغا نورو داوی چه پاتی سندی منگو انتظارو که داگا حالاتی تسوی نیم مخامق غنیمتون تقسیمی گی کافران دقا دے و تختیدو زلیلا ہر سمنگینو نو پاتی سے دی نو دا سلوی خراکوشو لس پاتی شو نو خالد بن الولید رضی اللہ عن چی بدق ورزو کلا مسلمان شوی نو نو آغا تقریبا دونیم سو کسان زن سر ملگری کلو او دا شاد تربنا پدی کسانو باندی حمدو کلو عبداللہ بن جبیر رضی اللہ عن او دا غصر چی نور کم ملگری واغا طولی شیدان کرو او بے پا مسلمانانو بانی حملو کرو او دا غی دلست مسلمانانو تا انتہائی او سخت تکلیب ملاو شیدان وعصیتم او تاسو نافرمانیو کرو من بعد ما اراکم ما تحبون او رسطو دین چا اللہ اوخو و تاسو تا آغصر چی ستاسو خخو سیو توقو غنیمت او دا کافرانو تیختا دا ہر سوی تاسو ولیدو دیزی کی وفائدہ ہے دکی دا دی صحابہ کرام او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو خبر کی اختلاف کرے دا بس یو کی واقع اختلافیم دا یعنی سپا غلط سوچنے دے کرے چی منگا نافرمانی کو فاغوی کاروش اللہ فتح پا شکست کی بدل کر نسم خیال لے چی او سڑے سہر ما خام دا پیغمبر نا فرمانیانی کئی ادب جون کو برکت تکم زینا راش
خلق کوئی کہنے رائے شی باز یہ رہا امت اسلامی کمزور ہے شو امت اسلامی حالات ترش نتخ راشد امت اسلامی حال اگر چل پیغمبر دے طریقے سے ربی سے حال دے پیغمبر پا سنتو پورے بازنام نہاد مسلمانان خان دی چی سوک دا پیغمبر پا طریقہ عمل کی باز پورے خان دی پرید دشمن او پرید انگریز سے پیغمبر پورے خان دی یا نہ خان دی دا اوکو دشمن دی نو دا پیغمبر حدیثونا تنن سبب بازو ملکونو کی نیشی بینوالے گیری نم دا بانی دا وحبیگ دی نم دا بانی دا گستاخیگ دی نم دا بانی دا بدمذہب او بیمذہبیگ دی دیسی او معاشرہ دیسی او قوم با کامیاب شی دلتا صحابہ کرام دی یو خبر کی تی غلطی ہوشوا غلطیم دیسی ندا چی دوی قصدن دا کارکو دا پیغمبر نافرمانی نا اجتحادی وکو پا اجتحاد کی خطا شو او داو گورا سبحان اللہ پیغمبر پا خپل موجود دے او فتح پا شکست کی بدلا شو نمانگ تا بدا کم زین برکت ملاو شی جو سڑے دا پیغمبر ندوم لری چی دا اگر نوم نپی جنی دا اگر پا بارک ہوتا اہم معلومات نئی نسنگ بدا سڑے کامیاب شی منکم من یورید الدنیا ومنکم من یورید الاخرہ باستا سنا اگر اوچ ارادے لرل دا دنیا او باز تاسو نه هغه و چې اراده لرل د آخرت دا خطاب چاته دی صحابه کرامو ته دی دا د هغه خلکو خبر دی چې کوم په دې غونډۍ باندې ناست و بعضو دنیا غوښته بعضو آخرت نو یاده کوي دا فایده بله دنیا غوښته دا په دوه قسمه یو دا اول سر نا پا یو عمل سر دنیا گوختا دا دا منافقانو دا ریاکارو خلقو کار دے صحابہ کرام دین پاکو او دویم دا عرضی ارادا عرضی سنگا لکه یو سڑے دا اللہ یو عبادت کی او پا منز کے پاکی سر علا دنیا ورطم ملاوی گی نو دے دا دنیا مغاڑی نو پا دی اللہ را نیوانا کی دا جائز دی لیکن مجاہد ولی جہاد کی دا اللہ پلار کیلئے گئے کن او بیاو تا عروس سے ملاوشی دنیا ملاوشی غنیمت دی دنیا سرم محبتی زجدابم روالو لیکن سحر جنشتی خود ابتدان دا دنیت دا سلی دا اللہ رازاد دیزی کی چا اللہ دے صحابہ کرام تو جب باس تاسو کی دنیا گوختا نو آگوی دا دنیا گوختا یعنی عرضی دا خبر مخیطرالا مخامخی غنیمتو نا ولیدو نو مخیطا غنیمتون چی ولی دوی زی چیزو غنیمتون رواد او دا باز نور چیون اگوی چی غنیمتون پریدوی پیغمبر ویلی چی مکو زیگی دلتا مطلب دا قیده ثم صرفکم عنهم لیبتلیکم بی اللہ والا ولی تاسو دا غوینا دا دید پار چی امتحانو کی پتاسو سمطلب دا والا ولی تاسو دا غوینا واپس اکڑا شکست شو ولی لیبتلی اکم دید پاری چی امتحانو کی پتا شو بار بار منگوائیو کنا چی دلی حالاتو دلست دی ایمانونو پتا لگی دو حد پا دی غزا کی دی صحابه کرامو ایمان سم رخ کارا شویده او دی منافقانو منافقتم رخ کارا شویده ولقد عفا عنکم او یقیننا اللہ ما فکر دی تاسو تا اللہ اکبر اللہ خلی بندی کری دا ہر آگچا دا قیامت پوری چی سوک رازی او دا صحابہ کرام اس ربو کو ساتی او پا کوئی جر حکی نو خلی والا بندہ کر تا سوک داوی چی را خطو گرو نو دا سن صحابہ کرام دنیا گوختا اللہ وی غلی کین آگا ما ماب کری جی تا سوک ویچ دا خبری کوا صحابہ کرام آگا قوم دے چی اللہ بخلی دی ماب کری دی خبر ختم شو واللہ ذو فضل علی المؤمنین او اللہ خاون دا مہربانی دے پا ایمان والاو بانچے اس اللہ غا حالات بیانی اگا نقشہ
سناشنا حالات ولوي إذ تصعدون كالتي تغسر روانوي ولا تلوون على أحد أو شاتم نكت الهيتشاتة يعني كالتي دا دي خالد بن الوليد رضي الله عنه دام لو كده كان وصدا پاس دو سو کسان وصرون دي سر دا مسلمانان انتهائي کروڑ شوید يعني دومره ګډوډ شوي دي چې د بعضو نه پکې لار خطا شي چې به کوم طرف باندې لاړ شو او دا داسې مه ګڼئ زه بربر اکثر دې ملګرو ته ځان ته داسې ویم لکه اوس که دلته څوک ناشي زما دا خبره اوري او داسې ووي نو دا اوس څنګه ګډوډ شو نو خو دوه سوه کسانو رالو نو خو ته تدې ښی طرف ته وځه او ته تدې ګس ته وځه دا ډېر سخت حالات دي چې درې زره دشمن د تولاړي سره د اسلحو او دغه جنگ نه وي د بټنو ده او د مزایلو ده توره او توره سټ به د نوام سټ به رانه وي دا ډېر د بادرو خلکو جنگي او دا ډېر سخت جنگي دا ګران جنگي او په دې کې مسلمانان حالت داسې دي چې راګیر دي او په دې د پاسه دوه نیم سوه کسان ناڅاپه دې وزینه حمله وکړي په غشو په نیزو په تورو او مؤمنان ټول دي سو اووه سوه په اووه سوو کې اویا شهیدان شوي دي او نور زخمیان شوي دي څه اخوا دیخوا شوي دي نو په میدان به څومره کسان پاتې او دا دوه نیم سوه خط ترو تازه را واورېدو ځکه چې کافران خو تلي دي د میدان نه تښتېدلي دي که نه دا خو د دوی دویم پیر دی بیا نو د مسلمانانو به څه حال ډېر یعنی سخته پې اله ډېره شوه چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا مخ مبارک پکې زخمی شو او غاښ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووتو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کندې ته ولیدو هغه زی پته ورته نه روان و دا خپې وښویېدو کندې ته ولیدو زنګونان یې زخمیان شو نو دغه مؤمنانو باندې بیا یو لویه سخته وه او بیا د هغې نه ګټه چې کله منځ کې پکې دا اواز وشي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی نو هغه ناشنا حالت په مؤمنانو باندې راغلی الله جړقولی و په دې سخته کې سم نو په هغه ټیم کې انس ابن النضر رضی الله عنه چې دا د انس ابن مالک تره و هغه اواز وکوي ای خلکو که پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم رب خو ژوندی دی کنه موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند نه بعد په دې دنیا کې څه کوو زه یې پاسې مړه شئ په هغه دین باندې په کوم دین باندې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مړ شو په هغه دین باندې شهیدان شئ په کوم دین باندې چې زموږ پیغمبر شهید شو شاته کېږئ مه ګډوډ کېږئ مه بوزدیل کې گئی ما ورزی پی وسخو بلکل لار کولاو دا چی پیغمبر پاکی شهید شو منگ پا دی دنیا کیسا کهو زی ورزی پی نو دکا دیر سخ حالات را گریو پا مومنانو باندی گڑ ورشیو سد مدینی پا طرف سد وحود پا طرف ساخو و بل طرف نو اللہ وی اید تسعیدون کل چی تاسو روان شوی پا یو طرف پا بل طرف وَلَا تَلْوُونَ عَلَىٰ أَحَدَ وَشَاتَمُ وِيچَاتَنَ كَتَلْ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ فِي أُخْرَاكُمْ او پیغمبر آواز کو تاسو تا دا عروس تستاسو نا پیغمبر ساسم تا کلا پتا ہو لگی دا ناغ دوی تا آوازونو کرو دا اللہ بندگانو ویز دل تیما او دا پیغمبر ساسلم بادری دا چی دا طول قوم چرا گلے دا اگا وجلو لرا گلے دا د کافرانو ده او په دې کې هغه آواز کوي چې زه دلته یم نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې آواز سره ملګري بیا برابر شو ځکه چې هغوی په دې هر څه کې چې کوم ټکي ډېر خراب کړي وو که نه هغه دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي شهید شوی دی دې ټکي هغوی بالکل ګډوډ کړي وو سب چې پیغمبر شهید شوی دی څه وکړو بعض وایي زه چې ځو بس ته یې بعض وایي زه به ځان شهید کا بعض وسوي بعض وسوي نو د حالات ډېر ګډوډ شوي نو کله چې د پیغمبر اواز د هغوی په غوږونو ولګېدو چې د الله بندګانو دې خوا زه دلته یمه نو دې سره د مؤمنانو زړونه هغه په ارام شو
او هغه خو دیسې خلک وو کنه، هغوی به دا وي چې پیغمبر یي بس دک اهمه خبره، نور سه د هیچ چا غم نه. او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا واپس لاړ کنه مدینې ته، او دا خلک یې په استقبال کې ولاړ وو. موږ سیرت په درس کې هغه تفصیل ذکر کړو. زنانې ته وویلی شوې، هغې ته پوس کو وی زما غرور وی غرور دې شهید شوی دی، وی پلار وی هغه هم شهید شوی دی، خاون وی هغه هم شهید شوی دی، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه دی؟ د پیغمبر نه مې خبر کړ چې پیغمبر څنګه دی. نو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو، وی یا رسول الله ستا د لیدو نه بعد هر مصیبت راته وړوکی ښکاري. د دې سې مؤمنان د دوی سره غم صرف دا و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم روغ یو، هغه برابري نور موږ په کې هر څه کیږو هغه څه خبره نه. نو پیغمبر وو توازونه کول د شانه د الله بندگانو وی زه دلته یم. فاثابکم غما بغم، نو الله ورسو تاسو ته غم د پاسه د غم نه، دومره غمونه د باندې رالو چې په غم د پاسه غم په تاسو باندې راغی. الله په دې سختو کې څومره ګیر کړي وو په دغه ورځ، او په ډیرو امتحانونو کې راګیر کړي وو. لکه غم دې ته وګوره، ټوله لوی غم شکس غم، او یا کسان او یا ملګري شهیدان، غم د زخمیانو، غم د افوا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی، او داسې څومره غمونه دي. او کوم ملګري چې شهیدان شوي دي، صحابه کرامو د هغوی حال داسې بیانوي چې مشرکانو د دغه ملګرو پوزې او غوږونه او شونډې پرې کړې وې، د هغې نه زنانو لامیلونه جوړ کړي. نو فاثابکم غما بغم، دا و په غم د پاسه غم. ولې دا غمونه الله ورورسول؟ لکی لا تحزنوا علی ما فاتکم ولا ما اصابکم، دې دپاره چې غمجن نه شئ په هغه څه پسې چې پاتې شو ستاسو نه، او نه په هغه څه چې ورسېدو تاسو ته. نو پاتې شو د دوی نه څه شی؟ مال غنیمت. ورسېدو دوی ته څه شی؟ شهیدان او زخمیان. مطلب د خبرې دا دی، الله د خبرې چې دا غمونه مې ته دې لپاره در ورسول چې را روان وخت کې تاسو سي مضبوطي. که ملګري شهیدان کیږي چې تاسو ته تیار یې، که ملګري زخمیان کیږي چې تاسو برابر یې، او که غنیمتونه د نفوت کیږي او پاتې کیږي، نو چې تاسو به غمجنه کیږئ نه. نو ګوره د الله په هر کار کې سي حکمتونه. کنه مونږ تیر شوي درس کې وایي چې دلته اوس د احد د غزا د شکست اسباب بیانیږي، او بل حکمتونه پکې بیانیږي، علتونه پکې بیانیږي. والله خبیر بما تعملون، او الله خبردار دی په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ. ثم انزل عليكم من بعد الغم امنة نعاسا، بیا راولېږو الله په تاسو باندې وروستو د خفګان نه امن چې خوب و. معنی دا چې صرف غمونه نه و، الله وایي غمونه و، خو هغه نعمتونه به کوم رعایت کوي کنه. یو نعمت د الله دا و چې الله په مؤمنانو باندې په میدان جهاد کې خوب راوسته. اوس دا ډېره عجیبه ده. او ځکه ابو طلحه رضی الله عنه وایي چې درې پیرې زما د لس نه توره ولیدلې وه د جنگ په دوران کې. خوب د خاص نعمت دی د الله له طرف، فایده لري. سي د مشي، او دویم یره ختمه شي. ګوره کله چې سړي له خوب ورته وي که نه، ته پوه شي چې دی په یره کې نه دی. د یرې سره د سړي خوب تختي. او سوچ وکړه چې میدان جهاد کې ولله خوب ورځي، په ده به صحیح رہی. دا خاص ځوانان او زمري دي چې الله د دین د خدمت لپاره پیدا کړي چې حیران به شي ته په میدان جهاد کې خوب. دا له الله طرف نه یو خاص نعمت. یغشا طائفة منکم، پټو هغې یو ډله ستاسو نه. څه شي پټو؟ د خوب. وطائفة
قد أهمتهم أنفسهم أو بلد له فكر كاتولي وأغوي أغوي لرى نفسونه دا أغوي ها يود له خد مؤمنان دا نو بلد له داده چه دخبل خيطه ودخبل زان وسر غم ده أسوك تي منافقان يظنون بالله غير الحق غماني كو بالا باندينا حق غمان ظن الجاهلية فشان د غمان د جاهلية والو سو غماني كو بالا دا پیغمبر بمرش والله بمن د دوينا خلاص كي دا مؤمنان بم ختم شي د دوی د دبل اړه ها الله مونږ په څو کړو او مونږ پرې خو الله د مرستي ویلو وس مرسته کم زکیده او دا قسم خبري شروع کړ منافقان یقولون وی اغوی هل لنا من الامر من شيء ايشتي زمونږ د پاره د اختیار نشه شي یعنی مطلب دا چې زمونږ په کیسه اختیار نه چلی ولی دوی دا خبره کوله ما ماسپخین درس کی ذکر کرو نا اولی دیو چیز منگ اختیار نیشت ها دیو چی مدینی نا باہر تا نزو نو دیو چیز منگ مشورت چاہو منلا زمان خو پکی در سر سے اختیار نو من خو چا پس کی حساب کردی نو جگڑ جوڑا کرد داد منافق سڑی کاری گورا منافق تا جگڑ جوڑا ول دمرا آسانی کن دمرا یو خبر بروالی غو غابه جوړه کی اوس دی خبر ابر دی خو چې تیختی وخت راغی نو سبب د تیختی څه بیان کو وای موږ چا ته پوښتنه کړې ته راوتې سره پاره خبیثه دا د منافق حال دی الله وی قلت ورته ووایه ان الامر كله لله یقینا کارونه ټول د الله په اختیار کې دي وتوای خبر ټول د الله په لاس کې د الله چې څه وغواړي هغه کېږي بعضو علماو دا معنی ذکر کړې ده چې دوی دا مطلب دی د امر نه مراد فتحه ده نو دوی خو د جاهلیت ګمانونه کول نو دی وي د پیغمبر وی چې فتحه به زمونږ وي نو هغه فتحه شتي زمونږ په نصیب کې حالات خدای دې وګوري چی شو هغه فتحې الله جواب ولور كي فتح ده الله بلاس كده يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك پتای دوی پزرون اخبرو كي آغا سچ نیخ كارا كي تات ذكا هم منافقان دي كد يقولون دوی وي لو كان لنا من الأمر شيء كچر توي منغل رد اختیار نسا شيء ما قتلنا ها هنا نبو وجل شوي ملگری زمان دلت کدی سی ترجمه کو چی منگ بنے ہو جلے شے نو دوی خو ندی راگے لی یا کدی نو دوی خو میدان تن را کزی نو دلتا مطلب سرے ملگری ملگری دوی مومنانو تب لازم ہوئی زکا چی ظاہر ہے کی دوی زاندہ ہوئی ملگری بولی نو یک چر تا چا زمنگ منلے نو دلتا بنن زمنگ مسلمانان نو جلے کے دی تہر دوی خبری تی خوی زمنگ چاونو منلکنہ قلت ورتوه لو كنتم في بيوتكم كچرت ويتا سوف كورون اخفلوك لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم نخامك راوتلي بو آغا كسان چلی کلی شوه ده پا غویبان ده مرگ زينو ده پریوتو اخفلو تا پا اخفل براوتي لبرز الذين لبرز الذين لبرز معناه يعني خامخا راوتلي بوي سوق براوتي بوي چلی کلی شوی دی پا غوی بندی مرگ دا چاچی وہ خراغ ہے دا مرگ یعنی سڑے کور کی پروت تھے یری گی دسنا مرگ نا او مرگ یسا شو پورا شو اللہ وی چا
چې زه مرګ په دغه میدان کې ولیکم کنه نو د دې خپلې تلایی نه به په خپله د قضیله راځي کوم ځای چې د مرګ دی. دته اوس خبرې شروع کړي دي که چا زموږ منلی وی نو دلته به نه وجلی کېدو. دا د منافقانو خبرې دي. په خپله به دی راځي کوم ځای ته کوم ځای چې د مرګ دی. وليبتلي الله ما في صدوركم او د دې لپاره چې امتحانو کې الله د هغه ایمان چې په سینو ستاسو کې دی دا حکمت دی په څه کې په دې سخته کې ده کومه چې راغلی وو په مؤمنانو نو دا اوس منافقانو ته خطاب دی چې دا کار الله دې لپاره وکړو چې امتحانو کې راښکاره کې هغه ایمان چې ستاسو په سینو کې دی. وليمحص ما في قلوبكم او دې لپاره چې صفا کې هغه ایمان چې په زړونو ستاسو کې دی دا اوس مؤمنانو ته الله وایي. نو راښکاره شو راښکاره کوي په ایمان د منافقانو او صفا کوي په ایمان د مؤمنانو. والله عليم بذات الصدور او الله پوه دی په هغه خبرو چې په سینو کې دي. ان الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان يقينا اغا كسان چې ووړي د لستاسونه په اغا ورځ چې مخامخ شوي وي دوه ډلې اوس الله د اغا مؤمنانو باره کې خبره کوي چې په منځ کې ګډوډ شوي وو حالات راځي په قسمه قسم په خلکو باندې نو الله وایي دا کوم خلک چې په دغه ورځ دا چې دوه ډلې مخامخ شوي وي دوی لږ اوړېدلي وو تاسونه یا د میدان جنګ نه ګډوډ شوي وو. انما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا يقينا خويولي ودوي شيطان بسبب دبازي اغا عملونو جاوي كري كم عمل اغوي كم كار كره ده پیغمبر خبره ونه من لگه را کوشو دا غرنا ودي دي راس شيطان وخيول گور دا دلیل لے پا دي باندي چې معمولی نافرمانی هم ستا په ژوند باندې اثر کوي. او دې چې وګوره الله وایي دا بعض مؤمنان چې ګډوډ شوي وو نو هغه هم د دې بعضو د کړو د لاسه یوه بله د فایده یاده کوي چې نافرمانی بعضو کړې ده اثر په ټولو وشو. نو ته چې کله ګناه کوې که نه ستا د ګناه د لاسه ستا په بچو مصر پرېوځي ستا په ښځه مصر پرېوځي ستا په مور پلارو مصر پرېوځي ستا په معاشره په کلي په علاقه او په ملک او په وطن او بیا داسې ځه ګناه داسې معمولي خبره مه ګڼه. د راشي که نه د عباس خلک بچي مې داسې دي ښځه مې خبره نه اوري مور پلار داسې دي کار داسې د پلانۍ شی داسې زه ته اولنی سوال دا کوم زه یم څنګه ګناهونو مناونو کې څنګه یې ځکه چې زموږ دغه طرف ته سوچ نه شي. اکثر مولیانو ته زر دا وکړي ته دا کار کوو ته دا کوو اول ته نه ته پوه شو که دې ګناهونو کې څنګه دي. نو ګناهونه خو موږ ټول کوو خو بعض هغه دي چې د هغوی بالکل کنټرول نشتی سحر ماښام ښه کولو د الله نافرمانیانې کوي. نو چې کله دې داسې وخاندي را وخاندي لږ ګناهونه ګناهونه پوه شو چې دې ګناهونو کې ښه نښتی دی نو بیا علاج دا دی چې ته دا ګناهونه پرېږده او یو څو ورځې بعد ګوره که الله ستا د کور حالت برابر نه کړو او ستا د بچو او ستا د تجارت نه بیا ووایه. و دې کې څو صحابه کرامو نه غلطي شوې ده څلوېښتونه غلطي شوې خو اثر یې په شپږ سوه او شپېتو باندې وکړو خیال همدې دې خبرې ته او صرف اثر شپږ سوه شپېتو باندې ونه شو د دوی په کور والا باندې ونه شو که نه دا کوم ملګري چې شهیدان شو کور والا ته کوم ونه رسي کوم چې زخمیان شو کور والا ته تکلیف ونه رسي. نو سبحان الله یعنی نافرمانی د الله او د الله د پیغمبر دا د ډیر لوی حد پورې اثر لري د ډیر لوی حد پورې اثر لري. نو ځان ساتئ د الله او د الله د پیغمبر د نافرمانیانو نه. ولقد عفا الله عنهم
او يقينا ما فكر اذا الله ويت سبحان الله دا الله بدي صحابه كرام وسمين دي تكلم دي سما مولي خبر ولا ذكر كي قال لك لك سات ما كي ويجي باز تاسو كي دنيا غخته وي ما غره ما فكري وزلت وي باز تاسو كي گډ ور شو د ميداننا ولي زكي چي وي دا وي د بازو د کړو د لاسه وي ما غره ما فكري يعني ورست سے گنجائش تا خبرو اگر نہ پریچی دا دی سے قوم دے چی دا دوی فائل او دا دوی ملف اگر بند شوے دے رضی اللہ عنہ و رضوان دا فائل وست بیا کل اوے دے دا پار چی دا دوی گستاخی کے یا دا دوی شان او مرتبہ کمے نو دا دے لوی بدبخت او ظالم او مجرم بیا نہ خدا مؤمن با دوی تجرون صفا ساتی او اللہ گواکو پا دے باندی بدي مبارك مياش كده روجي بخرجي ورب الكعبة الحمد لله ثم الحمد لله كدي صحابة كرام وتا ودين عظيم الشان انسانان وتا زمان بزرق زرب زرب برابر خبر نراسي او سمرة چي لدوي خبري اورو لدوم را زمان بزرون وكي اغا دوي سر محبت اغا ديري اغا محبت ديري ما يورزي و مجلس كي یو خبر ملګرو ته کړی وو هغو په ډېر خوشحاله شي وي دا ناشنا خبره ده مجلس کې درې علما ناسو ټول ملګري علما درې صحابه کرامو باره کې خبر روانه شو چې داسې ناشنا خلق الله پیدا کړي او د دوی سره دا محبت نو ما هغه ملګرو ته دا وویل ما زیر ته په دې دلیل بیانومه چې الله د دې خلکو حفاظت کوي او د دوی سره دا محبت د خلکو په زړونو کې الله پیدا کړی دی هغه دي سي ما نن موږ په درس کې او په هغه ورځ موږ په درس کې د امام نووي رحم الله هغه څلوېښت حدیثونه چې دي په هغې کې موږ د ماعز رضی الله عنه تذکره کوله چې هغه رجم کړی شی و واقع خو تاسو ته معلومه ده نو ما نن موږ د ماعز رضی الله عنه قصه ذکر کوله چې هغه زینه وکړه او راغی اس مائی سی چل کڑے دی زینے کڑے را گئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سکو رجم کو میں منگ دا واقع بین اولا چی دی سڑی زینہ اکڑا پیغمبر رجم کو او دی دلہ سے زمان دا غیر سر محبت دے رہے دی یعنی او سڑی سی چل کڑے دی زینہ او بیسی چل شوے دی رجم شوے او زمان سر محبت دے دی کسی دلہ سڑی رشو یعنی دا یو قوم دے چی دوی دفاع اللہ کئی یعنی عام دقی کتا دیسو ہے چی او سڑی شراب سکیلی او بے توبہ ویستے توبہ ویستے دا او زمان گاونڈی دے شراب سکی او سی توبہ ویستے بڑا درکو ہے شراب سکیلی حالانکہ غریب توبہ ویستے دا خو ماعز رضی اللہ عنہ چی صحابی دے زیناتی شوی دا راگ توبہ ویستے دا غدا واقعا اس من دا ایمان دا زیادتولو دا پار بینو چه اگر دسی مومنانو مشتید دوم رو پا اخلاص سر توبی ویستید نمائی ده دین اخکاری ده چه ده دی قوم ده دیفاز مواری اگر عرش والا گستی ده او پا زلونو که ده محبت ده چه زمان پا زلونو که ده مدق عرش والا پیدا کرده ده زکر چه دیس قسم محبت ده پیغمبر نبا دبل چه سر نشتی نو اللہ ده سر زمان ملاقات پا جنت الفردوس کی وکی اللہ دی منگ دا گوی پا نقش قدم روان کی ان اللہ غفور حلیم یقیننا اللہ بخنک ان کے سبرناک دے وس اللہ ویچ تاسو با دا منافقانو پشان نکے گئی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو لا تکونو کالذین کفرو مکے گئی پشان داگا کسانو چی کفر کڑے دے وقالو لی اخوانیم اووی پا بارد رنو خپلو کے و صحابه کرام دا غوی رونه دی دا دین اخکل آرشته که رونه دی جواب نسبی رونه دی کن اولی دا اکثر صحابه کرام پانسارو که ندی او دا منافقان دا کم زیدی دم دا مدینی نو دی وی پا بارد رونو خپلو که اذا ضربو فی الارض کلچی اغوی سفر که پا زمکه که او کانو غزا او یای غزا کون کی یعنی کلی چی مؤمنان پا سفر باندیو جلال اللہ پلار کی او جہاد او غزا کی دوی سوئی
دوی دا خبری دا کم زی نکی دوی سرمی نه دوی دا مدینی نکی دوی خو کار داری چه خزو کی ناسی کن را بشی صورت توبه کی چه دوی خوشحال دی دا پاتیشو زنانو سره منافق سڑی داری منافق سڑی نه پخپل کار کی نه بل پریچی و دوی ناس مدینه کی دی وی دا آغا صحاب کرام بارک کم چی پا جهاد کی دی لو کانو عندنا ما ماتو و ما قتلو کچر تا وی دوی زمان سرا نبا ملکی دی و نبا وجلی کی دی یارا وی نو دو تا چا ویلو چی وزی که دوی مدینه کی وی نو دوی با نو وجلی کی دی وز دا وحود کی چرا صحاب کرام شیدان شو نو دوی تا چا وی چی تاسو زی که دوی زمان پشان او خیاران و زن تا با او خیاران وی کن سوره بقره کی تیر شو صحابه کرام تا با سوی کمقلان بای کمقلان با تدید لا سوی تاکی چا غوی مخلصو دا غوی دی اخلاص تا با والعیازو بالله کمقل توب وی او دی اخپل منافقتا و کمقل توب تا با او خیار توب وی او نن سبایم دیسی که خیالم کرده دا مخلص سلی تا دیسی اکثر با معاشره که خلق سوی کمقل وی مانوی دا نپوی که بڑی رو خبر و چه کم اخلاقی درون سڑے اگر پا دباندی پوئی گی یہ رکا دوی نوی تلینو نبا ملکی دے لیجعل اللہ ذالک حسرتم فی قلوبهم دید پارا چه وگرزی اللہ دا خبر افسوس پا زلونو دا دوی کی مطلب دا دید آدے چه دا خبری اللہ ولی دا دوی پا دی زلونو کرا ولی او یا ولی دا خبری دوی پا ظلم کی رازی اللہ غواری چی دا خبری دوی دا پارسو گرزی حسرت و افسوس و گرزی او بلدا چی یوازی خوشحالیانی خو پا دنیا کی ندی کنن خوشحالیانی یوازی پا دنیا کی خو ندی خوشحالیانی دا آخرتون دی نو پا دوی بانی حسرتون دا دنیا دی او حسرتون دا کم زی دی دا آخرتون دی نا پا دنیا کی دوی خوشحالی ولی دا نا پا آخرت کی خوشحالی ولی دا منافق سرے طول پا حسرتون و پا افسوسون کی پروتی گر زکر چی علتا نا صفا دا دوی ملگرتیا کولیشی او نا صفا دا دوی ملگرتیا کولیشی پا منز کین خطے دا طول افسوسون حسرتون کدیسی وی کدیسی وی کدیسی وی دا پیم دا اللہ و عذاب دا واللہ یوحی و یومیت او اللہ جوندی کول کی او مرکول کی واللہ بما تعملون بصیر او اللہ پاکا عملونی چی تاسوی کویلی دن کے دی مرگو جن دا چا پلاس کی دی دا اللہ پلاس کی دی دا پاکی نیشتی چی کدلتوی نبا مرکی دی و کالتوی مرشای بی وزد دیدی سی مثالی لکه اسرد دووی چیر دا پلانے کا سعودی عرب تا مزدوری لنے تلینو نو نبا مرکی دی و دا سا خبرشو دیکھے سعودی عرب تو نہیں تلے دے با دیکھ پل ملکی مڑکی دو خو مڑکی دو مڑکی دو لیزا کچھ نیٹا نیٹا پورا ہو خو دا گئے یو ذریعہ یو سبب ہو گرزی دو بس اور خو با دے مری اس اللہ دا خبر بیانی منافقان یریدو دا سنا اصل مسئلہ دا منافقان اسا دا یرا دا مرگنا اللہ وی چی مری خو بتا سو مری سوک پاتی شے دا مرگنا پوچھے او سڑے دا اللہ پلار کے مڑی شنو دینا اخو ابل خیستہ مرک سے دی نور مرکو بٹو در روایت دی دا مرک خسوک پاتی نہ دی کہ سڑے پا خپل تلائی کے مڑ شو مخامقی کی بچا سر اللہ سر او سڑے پا جہاد کے مڑ شو مخامقی کی بچا سر اللہ سر بیا فرق دے دوی پا دوی پا دے مرک کے و دوی پا دے مخامقی دو کے ذکر اللہ وی وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ او کچرت او وجلے شوئی تاسو پلار دا اللہ کی او متتم یا ملشوئی لَمَغْفِرَتُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَحْمَةِ خامخا بخند طرف دا اللہ نا و مہربانی خیر مما یجمعون غرد دا اغا مالون نا چی دوی جمع کی یو سرے دا اللہ پلار کی ملشو نا اللہ وی دا بخنا او دا رحمتونا دا غوردی دا آغا دنیا نا چی دا غید اللہ سا دا منافقان یریگی دا جہاد نا و دا مرگ نا خوشحالی دا دنیا بس خوشحالی خوشحالی یعنی اصل خوشحالی یعنی
هذا آخرت ولئن متم أو قتلتم أو كشرتم رشوي تاسو يا أوج أوج ليشوي يوصلي بخبل مرق مرش أو يوصلي سيشو أوج ليشو الله بدارك لإلى الله تحشرون ها خاص الله تو مخامك يا الله تو بجمك ليشي خلاصي غنيش تيجي كبخبل مرق مري الله تو مخامك يجي كب جهاد كمري الله تو مخامه كي وسلا سبحانه وتعالى دايو رحمة وإحسان ريا دي چه دا پیغمبری چه کم را لگل دي نو دا نرم دل دي سخ زروال ندي او پا دي کی اشارة ديتم دا چه مشر با دا مسلمانان ومشر بسي نرم دل بي دا ملگر و غلطيان با ماف کئی بولی دي خبر تسه زورت راگز ملگر و غلطيان و ماف کئی حالت دا ملگر و غلطي شوی دا کن ملگر و غلطي شوی دا نو اسی سه شوی دي اگا شوی دي نو پیغمبر نرمی و سرکو فبما رحمت من الله لنت لهم نو پا سبب دا رحمت دا اللہ نرم شوی تدویتا ولو كنت فظا غليظ القلب او كويت بجب او سخت زروالا لم فضوا من حولك خامخا خوارشي بوي دوي دا غير چاپي رستانا ورا دا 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 بدزبان انسان سرسوك وخ نشي تيرول نو كچرت مشر بدزباني يا عالم بدزباني او يا سخ خوي والي نو خلق ده ده خواهشانه تختی مشر علم ده بسی نرمدیل بی اخلاقی بی نور خبر پریده بل مشرتیا پریده پا کور کی دن پا کور کی دن یو سڑه نرمدیل ده نرم خوی ده ده بچی هر وقت ده نه تاوی گره تاوی کنه دیسه نده چی ده کور تورنه نوزی یو ما شومی دخپون را تاوش او بل را منده وی او چی تلیپون کورت ملاو که دیخ پل بی بی تا نا بچی و تا آواز که منگ درا که منگ سر خبری نو تا با که درازی او تا سنگ نرازی که ندیسی ندیشی بی دست دلاسه دیسی که دیسی سری دی نرم خوی دلاسه دا اخلاق و دلاس نو بیده قشن چی سره پا علاقه مشری پا جن کی مشری واس آغا علم تو گره کم علم چی نرم خویه خوشمزاجه ده دی علم بیان تا ده پا مجلس کی ده خوشا تا اکثر خلق دیر پا مقابله ده آغا علم که چاگه ده خوی نسی سختی خوشمزاجه نی کمامولی ده آغا پا مجلس کی وخاندل یو تا یعنی لاری بس دا با استاد گره سو که غلطی دنو شو خبر گره وده شو نو ده دیس علم سره خوشا که با ملگری دیر نی نی ده ده کلو دلاس نزلونه نرم ساته او نرمی کوی ده اللہ ده بندگانو سره اللہ با نرمیو کی تاسو سره ده اللہ ده بندگانو سره چی سمر نرمی کولیشی کوی فاعفو عنهم نما فکا ودویتا وشی اللہ استاز رنرم کڑے دے پیغمبر نسکا ودویتا ما فکا وستغفر لهم بخن غوار دویتا پارا وشاورهم فی الامر او مشورکا ودوی سر پکار کی خدا مشور پا دینی کارونو کی کی دیشی حلال او حرام کی یعنی جی پیغمبر صحب کرام توی جی دا شیح حلال کو که حرامی کو نا مشوره سده دنیاوی امورو کی او دا جنگ پا کارونو کی آغا کارونو چی آغی که مشوره قبلی دیشی اگر باز کارونو چی که مشوره نیشی قبلی دی خوچی کمو کارونو که مشوره قبلی دیشی نا پیغمبر مشوره ورسرا کوا فائده اشاره دا چی مشوره کول دادا اللہ پا امر بندی عمل کول دی دوی ما مشورہ کول دا کشرانو سر دادا درنو خلقو صفت دی
کم درون سړی دا کار کړی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم. بدر غزا له جیتو مشورې نه دي کړې، احد غزا له جیتو مشورې نه دي کړې، نورې داسې ځای په ځای نه دي کړې. دا درنو خلکو صفت دی ګورې. ښه، درون سړی مشورې کوي، هوښیار سړی مشوره کوي، او لوی خیر الله به مشوره کې اچولی، لوی خیر. ځکه چې ته لسو کسانو سره مشوره وکړې، نو تا د لسو کسانو عقل راواغست. نو کم ځای کې ستا عقل یوازې کې یوازې، او کم ځای کې د لسو کسانو عقل هر یو تا له نوي فایده درکړ. نو مشورې کوئ د ملګرو سره، د کور په خبرو کې چې د کور سره تعلق ساتي، د بیبیانو سره، د علماو سره، د دیندارو سره، د مشرانو سره. خصوصا دو قسمه خلق د دوی سره په مشوره کې لوی خیر دی. مشران فرشته کې چې کوم مشران دي، او دینی مشران علما، په دې کې لوی خیر الله اچولی. نور هر فن کې خپل کسان دي، د هغوی سره مشوره کوه. او زرته لنډه ده ویم، یعنی دا قیمتي فایده د ښایسته ژوند تیرولو دپاره. که څوک ښایسته ژوند تیرول غواړي کنه، نو د هغې دپاره به یو څو کاره کوي. کار به دا کوي چې عقل د مشرانو به والي. عقل به د چا والي؟ د مشرانو. او زړه د ماشومانانو. عقل د مشرانو کا، زړه د ماشومانانو کا. او هیبت او وقار د مسلمانانو د مشرانو کا. کاغه بچیان دي او کاغه دینی مشران دي، چې هغه شان هیبت دي، هغه شان وقار دي، رعب دي. او صبر د غریبانانو په شان کا. که چا د ژوند د بچیانو په شان تیر نه کړو، بیا زما نوم بدل کا. څه به وکړي؟ عقل د مشرانو. ولې د مشرانو؟ تجربې یې ده کوي. زړه ولې د ماشومانانو؟ خپه کېږي به نه پاره خبره بل صفایي، بغز، کینه، کیسې، سبا. دا سبا ټکی نه، دا هم زموږ د زړه، زموږ د زړه ویلې کړی دی سبا. ښه، ماشوم سبا غم کوي؟ اده سبا یو منټ بعد هغه سره غم نشته. که به خیال کړی دا ماشوم چېرته دکان ته لاړ شي که نه، او پلار ولې یو روپۍ دوه ورکړي چې دا شی راوړه در، نو دی چې څه راوړي او په کور کې نور ماشومانان راغلي، دی د هغو سره تقسیم وي. اکثر داسې وشي چې کله میلمانه راځي کور ته، نو دا مور دې وړو ته ده ووایي چې ګوره دا پلانې شي او پلانې او پلانې روانلی، دا لوبې ورته وښیي که نه، دغه شي او دا شي. او چې دا میلمانه او دا واړه څنګه راننوځي، دغه ماشوم ورته خپله ورکوله وکړي ورځي. او زما مور ویلې مو چې دوی ته به یې نه، دا ورته هم ووایي، ځکه چې زړونه صفا دي. زړونو کې دا نشته چې دی به زما نه دا والي، او دی به مخکې شي، او دی به وروستو شي، او دی به ما پورې وخاندي. الله اکبر! زم که زموږ زړونه داسې شو که نه، نو څومره ښایسته ژوند. که ته زما نه مخکې کېږي، مخکې شه. که ته زما نه غوره کېږي، غوره شه. زړه صفا دی، نه زه تا پورې خاندم، نه ته ما پورې خاندې. چې زما څه دي هغه ستا دي، ستا چې څه دي هغه زما دي. څومره ښایسته ژوند. او که خپه شو لږ ساعت بعد، بیا یو بل سره ناست. ځکه هوښیاران وایي که نه، وایي د ماشومانانو په سر چې مشران ورانیږي، دا لوی قمقلی دی. ولې؟ هغوی بیا یوي، خو دوی به یو بل ته نشي کتی. لکه چې دوی دومره سپک کار کړی چې د وړو په سر یو بل سره خبرې اړولي، سبا له دوی یو بل ته نشي کتی، او هغه واړه په یو بل لاس اچولی بیا ګرځي. نو زړه د ماشومانانو، هیبت او رعب د مشرانو. مزه ده که چې سړی رعب وي، چې په لاره رواني خلک وایي پلانې دی، کور ته رانوځي هلکه پلانې دی، ملګرو خواله ورشي، د دې مقام د ملګرو منځ کې داسې ژوند، داسې ژوند تېروه چې ستا راتلم خلک محسوسوي، او ستا نه راتلم خلک محسوسوي. زما دا خبره په زړه ولیکئ ګوره. ښه، چې ستا راتلم خلک محسوسوي، ستا نه راتلم محسوسوي. او نن سبا خو ډېر دي چې نه نه وجود محسوسیږي، او نه غیر وجود کی محسوسیږي. کوي او که نه، یو شی دی.
ولي كيو كنيو شيري سكي جي سر كار ندين نيس هي بدشتي نيس روبشتي نيس مقامشتي او صبر دچا كوا غریبانانو سكي جي غریبانان پا صبر عدتي نو چی دا سلور خبری پتا کرا لی سا جون برسی شی دا خوشحالو بشی دا خبر من دا کم چی راوستا مشوره کول یعنی عقل دا مشران ولی زمان پا کار دیز که یو سر تجربه دا نو مشوره دا تجربه دا مشران سر ولی دا مشران سر چی دا اگوی تجربه دا جونی تیر کرده دی اگوی دیر سری دلی دی نو مشوره که لوی خیر دی و شاورهم فی الامر فإذا عزمت نكلت قصدك ديوكار فتوكل على الله نزان سبارة الله بانتي كورة ما شوره وشو نبسي شلو شو قصد شو قصد ستوي مضبوط إرادية تجزة دا كار كوما ما شوره وشو يردي كار كي بخير إرادية وكلا جوز بدا كار كوما نبيام يو أهم كار باتي لسي شلو كا توكلوكا زانوس بارادلات إن الله يحب المتوكلين يقينا ألا من كيد توكل كون كسر نقول جسوب توكلك كنا نواورا أو بألا توكل ولي لازم ده دي جواب واورا إن ينصركم الله كم رستوكي تاسو سر الله فلا غالب لكم ننشتي زور ورب تاسو بانتي چ اللہ چا سر مرسو کی کنا باغ سوک نشی زور اور کے دے ودی سے اللہ توکل لازم نہ دے و ای یخذلکم او کم رست پرید استاسو فمن ذا الذی ینصرکم من بعد نسوک دے کس چ مرست بو کی تاسو سر ورستو دا اللہ نہ سوک مرستو کی تاسو سر وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص پا اللہ باندی دیزان اس پاری مؤمنان نو خبر کو طول دا جهاد روانا دا جهاد سر او مسئل تعلق ساتی غنیمت نو پا غنیمت کی با خیانت نکی او پا دی که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اچت شان بیانی چی پیغمبر اللہ دا دین ساتلے دی دا پا یو روایت کی دی سر ازی چی دا بدر پا میدان کی دا مال غنیمت نیو سور سادر رکشے ہو ملگرو تب اس کو چا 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 بوڑے چا بوڑے نو چاوی کی دیشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغسطے حد آوی دا مطلب نہیں چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلا کھڑی دا مطلب دارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخوخ شوئی اغسطے پیغمبر دے پیغمبر دے اگر تے اجازت تے دویل زیر مطابق بس اگر سادر اغسطے اللہ ہوئی نا وما كان لنبي ان يغل او ندي مناسب يو پیغمبر لره چی خیانتو کی پیغمبر لره ندي مناسب چی دے غنیمت نا خیانتو کی ومن يغلل او چا چی خیانتو کو یأتی بما غل يوم القیامة نرابشی دا حق سسر چی خیانتی پاکی کڑی پا ورز دا قیامت حدیث کی رازی کنا چی یو سڑی با پا سٹ باندی اگا اوخ را گستی کم اوخی چی پتکڑے و خیانت بگی کڑے دے او اگا بدا رامباری وی وزون بکی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و توی زیس نیشم کوئی چا اس پتکڑے اسی را گستی دے چا گڑ بیزا پتکڑی دا غیر را گستی چا مال پتکڑے قیامت پا روز بے را گستی پوگو او دی طور خلکو پا مخ کے بے اللہ شرمائی چی دا گا دی چی دا غنیمت نا غلا کڑی دا ثم توفى كل نفس ما كسبت بیا با پورا ورکڑی شی هر نفس تا بدل داگا عمل چی دکڑی وهم لا يظلمون او پا دوی با ظلم نیشی کے دے وسیو طرف تا دا خلق تی چی دا خیانت کڑی دے پس کی مال غنیمت کی قیامت پا ورزی داگا حال لے خبل طرف تا اگر خلق چی اللہ دے خیانتونو نساتلی دی افمانی تبع رضوان اللہ ای بس اگر سوک چی روان شو پر ازاد اللہ پس کمن با ابی سخط من اللہ پشان دا اگر چا دے چی اختشوی پا غزب دا اللہ کی
ومأواه جهنم وزيد وسيدود هذا جهنمي وبئس المصير وبد زيد وركلود إلى جهنم ده دوان يوشان دي ها يو سڑے روان دي پس بسي ده الله پر رضا بسي دو دلی دي يو سڑے جهاد لتلے دي ده الله ده رضا ده پارا او بل طرف تا مخامخ ده دل چرا وطي ده الله سر دشمنی ده پارا روطي ده مؤمنانو سر جنگی ده يوشان کی ديش هم درجات عند الله دوی مختلف درجو ولا دی پنیز دا اللہ تولیو شن خونه دی والله بصیر بما يعملون او اللہ لی دون کے دے دا آگا عملونو چی دوی یہ کئی و مسلمانانو باندی یو بل احسان بیانی مخ کی احسان بیان شو سے احسان اللہ کرے پا مسلمانانو نیج دی سب بیان شو اگر اچھا تو بارک اللہ فیک پیغمبر اللہ نرم زڑو اور کڑے تھی زکر کچھر تا سخت زڑو علیوے نخو شان دا مومنان تختیدو نو بل نعمت دا اللہ وورا لقد من اللہ علی المؤمنین یقینا احسان کڑے دا اللہ پا مؤمنانو باندی اذ بعث فیہم رسولا من انفسهم کلی چراولی گو پا گوی کی پیغمبر دا گوی دا جنسنا یعنی بشر يتلو عليهم آياته الولي بدوي بان دي آياتنا دا الله ويزكيهم أو باكي يغوي لرا دا سنة دا قناوننا دا شركنا دا بد أخلاقنا دي سايتنا مخي ترشيوي ويعلمهم الكتاب والحكمة أو خيدويتا قرآن أو فوه دا حديث وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أو اگر كودوي مخي دا دينا خام خواب گمراہی خکارکی دین چینو نسو گمراہی وکر دخو اللہ رحم کرے پھمانگ باندی چلے دخو گمراہی نے بچ کری ہو اس اللہ منافقانو تا زورن ورکی او دا مسلمانانو دا ذہن برابرولو دا پار دا خبر رکی منافقانو بم دا خبری کولی چی دا وحود کی منگتا دا شکست ولی ملاو شو او دا سنگا او دا خو پیغمبر ویلو چا اللہ زمان مرستا کئی او دا دا خو جدا خبری خو مؤمنان ان پا دی سوچ کیو چی دا شکست منگتا ولی ملاو شو او دا دوانو پا کی جواب کی مؤمنانو تمام جوابو شی چی شکست ولیو حکمتونا منافقانو تم جواب کی چی شکست ولیو اولما اصابتكم مصيبه ايا او هر کله چې ورسیدو تاسو ته مصیبت کم ځکی وحود کی قد اصبتم مثليها چې یقینا رسول او تاسو د چنده داغینا کم ځکی بدر کی قلتم او تاسو ان هذا د کم راغه دا غم د مصیبت ته کم ځین راغ اولی راغه قلت ورته هو من عند انفسكم دا دا طرف دا نفسون استاسونا استاسو دا لاس کتاہی شئی وگن ان اللہ علا کل شئی قدیر یقینا اللہ پا ہر شئی قدرت لنم کہہ دے گور سخت و مصیبت در چاہ طرف رازی دا اللہ خود انسان پا کی کردار سنسا آگئی دل تو سخت رالا فتح پا شکست کی بدل شوا اللہوی چی قل ہوا من عند انفوسکم ستاسو پا کم کردارو چی تاسو نے کوتاہی شئیو وما اصابکم یوم التقل جمعان اواغا مصیبت چی ورسیلو تاسو تا پا آگا ورز چی مخامخ شئیوی دو ڈلی فبی اذن اللہ نو دا پا حکم دا اللہ سرا یعنی پا تقدیر کی دا خبر دیکلے شئیوی دیکھا اس دا مؤمنانو ذہن سازی چی دیر غم مکوی بس چی شوی دا شوی دی او دا اللہ پا تقدیر کی لکلیو نبل حکمت وليعلم المؤمنین او دید پارا چی اللہ خکارا کی مؤمنان خکارا شو که خکارا نشو خکارا شو اسم خکارا شو وليعلم الذین نافقو او بلا او دید پارا چی خکارا کی اگر کسان چی منافقتی کڑے دی منافقانو خکارا شو که ندوی حال وورد منافقانو وقیل لهم اول شدوی تا چا تا منافقانو تا تعالو راشی
قاتلوا في سبيل الله جنگو كي پلار دا الله كي او ادفعوا يا دفاعو كي كن او دا دوی تويلو دا جابر بن عبد الله رضي الله عنه پلار عبد الله بن حرام يا عبد الله بن عمرو بن حرام رضي الله عنه كلا جي درا عبد الله بن ابي جان سر ادريس او كسر روان بلگر اغه او تواز گله کو ورا شي جهاد کي الله بلاك او ک جهاد بي شي کول نو مونږ ته خوشاته و درګه دفاع خو کي کنه و دس مونږ سره بري دي ک جهاد ني شي کول نو دوی مختيار سه دي و درګه مونږ ته دفاع خو کي کنه که چې د دشمن راځي تاسو به تو ولاړ یې قالو یغوی لو نعلم قتالا که پوهېدې موږ په جنگ لتبعناکم خامخا موږ به تابعداري کړې وی ستاسو د دې مطلب دا دی که پوهېدې موږ په جنگ دا مطلب نه دی که موږ چې توره چلولی شو مطلب دا دی که موږ پوهېدې په جنگ باندې یعنی که موږ ته یقیني معلومه وای چې دا جنگ کېږي موږ به سره تللی خو دا جنګونه موږونه نشتي جنګونه نشتي که جنګ وای موږ درسره تلو یا که چرته موږ ته پته وای چې دا جنگ د الله په لار کې دی بیا درسره تلو خو دا د الله په لار کې نه دی دا د دوی کورنۍ جنگ دی ځکه پکې موږ ګوتې نه وو هم للکفر یومئذ اقرب منهم للایمان دوی کفر ته په دغه ورځ ډیر نږدې شو په نسبت د دوی ایمان ته ولې ایمان ته دوی نږدې وو څه تعلق یې وو د ایمان سره ظاهري تعلق هو که خود دی کار سره دوی کفر ته څه شو ښه نږدې شو یقولون بافواههم ما ليس في قلوبهم وایي په خلو خپلو باندې هغه څه چې نشتې په زړونو د دوی کې والله اعلم بما كانوا يكتمون او الله ښه پوه دی په هغه څه چې دوی یې پټی الذين قالوا لاخوانهم دا هغه کسان دي چې وایي په باره د رونو خپلو کې رونو نه څوک مراد دي صحابه کرام نسبی رونه دي کن وقعدو او په خپل ناس دي نو د کوم رونو باره کې خبره کوي چې جهاد لتری دي وقعدو دوی ناس دي دا د منافق سړي بل کاری ها منافق سړي مشورې د کوم ځای نه ورکوي کور نه د منافق خبيسته کاری ډډې لګولي او خبرې کوي او صحابه کرام جهاد کړي د الله په لار کې دوی کور کې ډډې لګولي څه وایي لو اطاعونا ما قتلوا که دوی زمونږ خبره منلی وی نو نه به وجلی شوي خو دوی زمونږ نه مني کنه قل ته ورته ووایه فادرؤوا عن انفسکم الموت نو لرې کوي د خپلو ځانونو نه مرګ ان كنتم صادقين كتاسو رشتيني بريدي دي بيزا تاسو دزان نسوكي مرغ لري كي سوك دزان مرغ لري كوليش لري كوليش سوك نيشي لري كول ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا أو قمان مكو بعض كسانو شي او جليشو بلارد اللاكي دمروه بعضو منافقانو دا خبری شروع کړي وای دا صحابه کرام چې د وحود په غزا کې شهیدان شو نو د دوی نه دنیا څه شوه پاتې شوه بچی لاړو ښځه لاړه پاتې شوه دنیا مزې او دا جمله شو ختم شو الله وای نه په دوی باندې ګمان مه کوه د مړو څه مطلب دی د مړو د عامو مړو نو د عامو مړو څنګه ما دا خبر ذکر کړی و په سوره بقره کې یعنی مطلب دا نه دی چې آخرت د دوی او آخرت د عامو مړو یو شان دی نه د دوی په برزخ کې ناشنا ژوند دی بل احیاء بلکې دوی ژوندي دي دوی څه دي ژوندي دي ځکه وایي چې د عامو مړو په شان یې مه ګڼه نور مړه خو دي تفصیل مخکې تیر شوی عند ربهم پنیز در رب دوی جوندی دی خو پنیز در اللہ جوندی دی دیسی جوندی نیه لکه سنگ چی دنیا کی دی جوند برزخ تی یرزقون رزق و تورکڑے کی او ما تا اس تا قیسی ذکر کردی وکر
چې هغه د بعض علماو د توحید په باب کې بیان کړی ده، او غالبا د شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله په یو کتاب کې مشتی وایي چې د دې مسجد نبوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې قبر سره یو کس د بانډچي سره لګیا شو، باسي ورسره کړ. د عالم وایي چې دې بانډچي سره با شروع کړو، نو هغه بانډچي موحد و، اوس دې ملک ته وګوره کړه ماشاءالله، د دوی نشهیز چې دی هغه هم توحید کې خطا کړی، د دوی نشهیز او د دوی لیونی. نو دې دا دغه ولاړ دی، دا بل کس ولاړ دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چیږي مرستې ته غواړي، نو دې بانډچي ورته ویلي چې دا نه راوایي. هغو د علماو نه اورېدلي دي قرآن او حدیث نه موحدینو په ځمکه اوسېدلی چې دا کار څه دی نه راوایي. هغه ورته وایي څه شي نه راوایي، هغه ورته وایي دغه مړ وایي. مړ څنګه دی؟ الله وی چې ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء، او ژوندي عند ربهم يرزقون، دغه رزق ولای رزق ژوندي ته چغه وانه مرته میکله چغه والی. نو دغه علم وی دغه شیخ وی چې زړی سخ ویریده ویریدم په دینش دلیل مضبوط ته، هغه ته جواب معلوم دی، ویریدم په دې باندې چی باندې چې دې ګډوډ نشي. کله سړی دي چې ګډوډ شي خپل عقیدې ګډوډ شي، وی هغه ورته وایي چې ته د آیت بیا ووایه. وی ده د آیت پوره ووایي چې بل احیاء عند ربهم یرزقون. نو ورته وایي د یرزقون څه معنی ده؟ یرزقون خو مطلب دی چې دوی ته رزق ورکړی کیږي، یعنی دوی محتاج دي الله ته. نو چې الله ته محتاج تاله به صدر کړي. نو سبحان الله، هغه بنډه چې زورور شو په هغه مولا باندې، وی الله خودلته دا نه دي ویلي چې دا ژوندي دي رزق ورکوي تاسو ته ودرېږي رزق ته وایي. هغه په خپله د الله رزق ته محتاج دي. نو چې کوم الله ته محتاج دي هغه الله ته موږ ولي نه وایو؟ نو شهید شهیدان ژوندي دي خو برزخ کې ژوندي دي. بله، یو ځکه قرآن او حدیث کې دا نه دي راغلي چې برزخ کې ژوندي دي، نو تاسو ته پریوځئ. دا زمونږ په دې علاقو کې څومره قبرونه پخانی دي د شهیدانو، د پلانی شهید قبر او پلانی شهید قبر شته که نشته؟ ښه ډېر شي. زمونږ طرف ته په یو ځي کې د یو کس دوه قبرې دي، دوه قبرې دي. یو کس دی مړی، یو دی قبرونه دوه دي، یو لکته بل بره دی. نو د هغې ما معلومات بیا وکړو چې ده کې څه کمال لی چې دې سړي دوه قبرونه وي. دا داسې دغه هم شهید دی، وی در اولنی چې د کم قبر دی چې کم لري ذکی دی، نو دغه ذکی د دنه سر پرې کړی شی و، په اولنی ذکی دنه سر پرې کړی شی و. نو یو قبر یې هلته دی. بیا وی ده دا سر راغستی ترخ کې نیولی کته را روان. دوی دا کیسې نو بیا چا لیدلې د اواز یې پرې کړی چې لکه دا خو پلانې دی. نو دغه اواز سره ډېره اولیدلی دی، نو ځکه ځیکې دویم قبر دی. اولنی قبر کوم ځیکې دی؟ چې کوم ځیکې دی سر ته کټ شوی، نو دویم قبر کوم ځیکې چې به دا اواز شوی دی، ځکه چې ده خو غوښته چې څوک مې ویني او په اواز وشو راولید. نو هغه دواړو ځایونو کې کاروبار روان دی. او چا چې دا کار کړی دی خو ډېر هوښیار سړی دی، ځکه که دلته کار ډول کېږي هلته چې لکه یو سړي چې دوه دوکانې کولو کړي، که یو دوکان کې کار خراب شي دا بل خو گزاره کوي که نو ده ځان له دوه لارې کولو کړي، که دلته کار کمزوری هلته صحیح. هلته د سر قبر دی او دلته د باقي بدن قبر دی. نو الله دې رحم وکړي. شهیدان ژوندي دي خو کوم ځای کې ژوندي دي؟ برزخ کې ژوندي دي. او بل دا چې الله ته او د الله رزق ته محتاج دي، ما وطالب سرك. ها، فرحين بما آتاهم الله من فضله، خوشاليږي په هغه څه چې ورکړي دي هغوی ته الله د مهربانۍ خپلې نه. لویه مهرباني الله په شهیدانو کوي.
او وخت نشته کنه هغه حدیثونه به موږ ټول بیان کړی و چې هغې کې د شهیدانو هغه نعمتونه ذکر دي. نو دوی په دغه نعمتونو باندې څه شي خوشحالیږي. ویستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم من خلفهم، او خوشحالیږي په هغه کسانو چې نه دي یو ځای شوي د دوی سره وروستو د دوی نه، یعنی کوم چې شاته پاتې شوي دي، دوی خوشحاله دي په هغوی. ولې به خوشحاله دي؟ نو ولې به دلته راځي؟ دوی سره څنګه ملګري شامل و، یعنی هغوی لګیا دي په جهادونو کې. نو دوی اوس خوشحاله دي په هغه ملګرو. ولې خوشحاله دي؟ ځکه چې دوی خو هغه نعمتونه په خپله ولیدو کنه، کومې چې اورېدلي او په کومې چې ایمان. نو اوس خوشحاله دي په هغه ملګرو. وایي هغه پلانې او پلانې به هم راځي، وګوره الله به هغوی دا خیر ورکړي. خو شاته کوم خلک مراد دي؟ نه، کوم ملګري چې شاته پاتې شوي دي او جهاد کې مصروفه دي. اوس یو سړی شاته پاتې شوی دی او جهاد کې نه دی، د هغه دپاره دا نعمت نشته. دلته خبره د چا روانه ده؟ د شهیدانو روانه ده. الا خوف علیهم ولا هم یحزنون، چې نه به هیڅ یره په هغوی باندې او نه به هغوی غمجنه کی، ځکه خوشحاله دي په دې ملګرو. یستبشرون بنعمت من الله، خوشحالیږي په نعمت د الله. وفضل او په فضل سره. وان الله لا يضيع اجر المؤمنين، او یقینا الله نه بربادي اجر د ایمان والو. الله چې دومره اوچت نعمتونه ورکړي دي، ولې؟ وجه دا ده، الذين استجابوا لله وللرسول، هغه کسان چې قبول کړو حکم د الله او د رسول. من بعد ما اصابهم القرح، ورستو د دینه چې ورسېدل هغوی ته زخم. دلته اشاره ده هغه واقعې ته چې ذهن کې راځي، وي خبره د پیغمبر منلې وه وروستو د دینه چې رسېدلی وو ته زخم. دوباره چې بیا وتي بارک الله فيك، احد نه رالو که او ورځ او بیا ووتو، ځکه چې ابو سفیان طریقه جوړه کړې وه چې واپس په مدینه باندې حمله وکړو، ځکه چې خلک زخمیان دي او شهیدان شوي دي او کورونه ګډوډ دي، حالات ګډوډ دي، راځي بیا حمله کړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې خبر شو، نو سره د دغه صحابه کرامو، د دغه زخمي صحابه کرامو، ابو سفیان مخې له حمراء الاسد علاقې ته رسېدلی. الله وی دی خلکو ته به دا اجر ملاویږي، ځکه چې وروستو د زخمونو نه دوی د پیغمبر حکم منلی. او موږ سیرت کې ذکر کړي وو کنه، چې یو کس پکې را روانو او بلې په شا راغستی و. نو تپوس ته وشو کله چې دا ملګري روانو حمراء الاسد علاقې ته، او زخمیان ملګري، الله اکبر، دې ته ایمان وایي. لږ ساعت مخکې ما تاسو ته وویل چې دا په اورېدو کې اسانی وي. نیو کسی په شهر اغسته نو کسانو ته وځي کوي پلانې دا څوک دی؟ وایي دا زما ورور دی. دی موږ سره وایي بدر کې و، هلته وایي پیغمبر ویلي چې احد کې و، هلته وایي پیغمبر ویلي چې په احد کې څوک کومې رایې ولې. نو دی د کټ نه راپاسېدې نه شو، خوځېدې نه شو، ما روان کړی په شام یې راغستی. نو دومره زخمي چې خوځېدې نه شي، ګرځېدې نه شي، تا راغستی. وایي پیغمبر ونه وایي چې را دي شي ټول هغه څوک چې په احد کې شریکو نه دی، خو پکې و. دې ته وایي ایمان. هغه ورور هم په شا راغستی دی چې هغه قدم هم نشي اغستی، صرف دې د لاسه چې هغه شریک شوی دی په څه کې؟ احد کې. دې ته ایمان وایي. للذین احسنوا منهم واتقوا اجر عظیم، دپاره د هغه کسانو چې ښایسته عمل یې کړی دی د دوی نه او تقوا یې کړې ده، اجر لوی دی. دوی له به الله لوی اجر ورکوي. د دوی دې ایمان ته وګوره کنه. هلته بیا دا طریقه وشوه چې یو کس راغی معبد الخزاعي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله، او په دې قضیه کې اسلام راوړ. چې کله اسلام راوړ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویلي وایي د اسلام مه راښکاره کوه، اسلام پټ ساته. لاړ شه ابو سفیان پسې راوتی دی او د مسلمانانو نه یې وویروه. دا د جنګ طریقې دي، جنګ وی دیت چې بای که به داسې چل کوي.
هغه سید هغه لاړ نه ابو سفیان خو د هغه نه خبر چې دی مسلمان شوی دی نو ورته ویوي کوم طرف رالی وي دغه طرف نه راله وي څه خبر خو نه لري د محمد صلی الله علیه وسلم او د هغه د ملګرو یېرو خبر خو مې اورېدلی څه خبر دی راوتی دي او ټول راوتی دي او ورسره هغه هم راوتی دي کوم چې وحود کې نه و هغه ورسره هم راوتی دي او ویره ښکاري خو ماته داسې که په دې زخمي ازمریانو دې پرې لورلی که نه نو ډېر به هم خراب کړي ښه یې ویروه څه مې ویرو نو ابو سفیان ډېر هوښیار سړی و ځکه خو به همیشه هغه مشر و مد مقابل هغه سوچ وکړو چې لکه اوس زموږ څه نه څه نوم پاتې شو چې وایي موږ کار کړی دی او راغلي یو کسان هم ته شهیدان کړي دي او وایي تکلیف هم ورکړی او که اوس واپس شو موږ راګیر کړي نو زموږ چې څه نه څه نوم دی هغه به هم خراب شي او نقصان به موږ ته ورسي او دا خبره صحیح ده ځکه چې اوس هغوی غوسې دي او کله چې سړی غوسه شي دی بدل ډېر په نره بیا دی خو هغه یو سوچ وکړو هغه دا سوچ وکړو چې یو کس په دغه طرف باندې تېرېدو د عبدالقیس قبیلې یا یو قافله تېرېده د ابو سفیان دا قافله ودرېده ودرولې وایي چېرته ځي هغوی موږ ځو مدینې ته وایي مدینې کې څه کوئ وایي هلته ځان له خوراک حاصله وکړ د خوراک سامان موږ د مدینې نه اړو ابو سفیان ورته وایي زما یو کار وکوي او د دې په بدل کې د عکاظ په بازار کې چې دا مشهور بازار و په دې کې چې کوم خوراک تاسو غواړي هغه زما د طرف نه ستاسو لپاره شو قیمتي خوراکونه به درله زه درکړو هغوی کار څه دی کار دا دی چې تاسو به تېر شئ روان یاسي نو کله چې په محمد صلی الله علیه وسلم او د هغه په ملګرو تېرېدی نو به یېروي چې خلک را روان دي د بسې سبحان الله ګوره دې سوچونو ته ځکه چې هغه ټیم کې دا جنگ دیسې کیږي یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سوچ کړی دی دیم دا سوچ کوي ابو سفیان اوس ابو سفیان خو دې نه خبر نه چې هغه باندې رامخکې شوی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سره کار کړی دی دی خو دې نه دی خبر خو دیم دا سوچ کوي نو په هغه وخت کې دا یو طریقه وه د جنگ د کنټرولولو او د مد مقابل د لښکر د کمزوري کول والله سوي الذين قال لهم الناس اغا كسان دي چه اويل دوی تخلقو صحابة كرام اغا خلق دي چه كلا اوي دوی تخلقو كم خلقو توي كم چرا لگري دي ابو سفيان ان الناس قد جمعوا لكم يقينا خلق را جمع کري دي ستاسو ده مقابلية ده پاره لخ کري خلقو نمورات سوك دي ابو سفیان دلی مشرکین و یغوی گورا کٹی کٹی لخکری دی پر لراویستی دی فخشوهم نویری گی دا غوینا ایمان دیتا وی فزادهم ایمانا نزیاد کو دی خبری دا غوی ایمان دی سر ایمان خز زیاد شو وقالو ویوی حسبنا اللہ و نعم الوکیل پورا دی منگل اللہ او اللہ خکار ساز دی دی دا ډیر برکتی جمله ده حسب الله و نعم الوکیل ته چې په سخته کې وي الله سخته اسانی پیغمبر صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو دلته ویلي وو الله پرې رحم وکړو ابراهیم علیه السلام چې کله اور ته غورځولی کېدو نو هغه ویلي وو الله د اور نه بچ کړه فانقلبوا بنعمه من الله نو واپس شول دوی په نعمت د الله سره او دا څه نعمت ته چې دوی پرې واپس شو جنگونه شو کیدیش اغوی ویری او مشرکین واپس شو دا یو نعمت مشرکین واپس شو د دوی عزت روب دب دب خڑی رشوا اگه چلتا مشرکان ویری جبو دا اغوی لخکری را ویری نور نقصان ورن رسیدو دا طول نعمتو ندیگن وفضل او بمهربانی دا اللہ سر لم یمسسهم سوء نو رسیدل دوی ته استکلیف واتبعوا رضوان الله او روان شو پر زاد الله پسی والله ذو فضل عظیم
او الله خاون ده مهرباني لوي دي. انما ذلكم الشيطان يقينا ده شيطان دي يخوف اولياءه چيريتا سو دوستانو خپلو شیطان دا کار کوي دی جاده پاسل کله چې ته انسان ویني کنه او ته یری او دا الله په دین کې دی کمزورې کوي او دینداری نه دی وباسي نو دا شیطان دی جاده پاسل ځکه چې هغه په دغه کار باندې چا را تیز کړی دی شیطان را تیز کړی نو ځکه دې تاسره ودیسي لګیا دی. فلا تخافوهم نميري غي دوينا وخافون ان كنتم مؤمنين او ويري غي زمانه كچرت يي تاسو مؤمنان كل كل چي د احد دا غزا ختم شو نو مسلمانان ته تکلیف ورسید منافقان جبي ختيزي شو ولي جبي تيزي شو دغه چي مسلمانان ته شکست ملاو شو نیو خود منافقانو جبی تیزی شو قریش خو دا اگوی خبر خلال بیڑی رمخ کی شو زکر چاگو جنگ دا اگوی سر شویده او یهودیان هم خوشحالو یهودیان منافقان مشرکان سازشون دا دوی شروع شو میتنگون دا دوی شتار شو خبری دا دوی تیزی شو نوس اللہ پیغمبر لتسلی ورکی ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر او غمجن دينكي تعالى راغ كسان چي تاديكي بكارونو ده كفرك انهم لن يضروا الله شيئا يقينا دوي هچري زرر نشي وركولي الله تدس شي يعني خم مطمئنو سي پیغمبر دوی گورنا الله تنقصان رسولي شي ندا الله دين تو ندا الله ملگروت يريد الله الا يجعل لهم حظا في الاخره غواړي الله چې ونګرځي دوی لره برخه په آخرت کې ځکه خو له توفیق د ایمان نه ورکوي ولهم عذاب عظیم او دوی لره عذاب لوی دی ان الذين اشتروا الكفر بالايمان یقینا هغه کسان چې اغستې دی کفر په بدله د ایمان کې لن يضروا الله شيئا هیڅ چیرې ضرر نشي ورکولی الله ته د څه شي بیا دا خبره وکړه ولهم عذاب أليم أو ديلر عذاب دردناك دي عذاب دردناك دي هو سكسو كوي جدا عذاب هو اقدم ولي نرازي اللاوي دا جزي عذاب ليتكوم دا كافرانونا فديكم حكمت دي ولا يحسبن الذين كفروا أو قمان دي نكو ياغ كسان چي كفر كليري أنما نملي لهم خير لأنفسهم چي بيشك هاغ شيء چې مهلت ورکو من دوی ته غوره دی د پاره د زانونو د دوی دوی د بدی سوچ کې نه پریوزي چې دا کوم وخت چې الله موږ لرا کړی دی او د عذاب چې نه راځي دا زموږ د پاره څه دی خیر دی نه دا سوچ دی نه کوي انما نملی له یقینا مهلت ورکو موږ دوی ته لیزدادو اثما دې د پاره چې زیات شي دوی په ګناه کې ځکه چې څومره جون زیاتی او څومره په عذاب زر نه راځي نو دوی څه کوي ګناهونو کې به ورننوځي نو چې ګناهونه ډېر شي نو څه بهوي عذاب به سخي ولهم عذاب مهین او دوی دپاره عذاب سپکوونکی دی اوس ګوره دا سخته راغله په احد کې یوه لویه فایده پکې دا وشوه چې پاک او پلید پکې څه شو جدا شو نو الله وایي ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه ندي الله تبريد مؤمنان باغا حال چي ييتا سو باغي باندي الله دي سينكي چي مؤمنان با يو حال بريدي بلکي حالات ما بدلي را بدلي سختي ما بكيم را ولي ليميز الله الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب تردي چي جداكي الله پلیت دا پاکنا نو پلیت منافق دے او پاک مخلص مؤمن دے واس که سوک دا ہوئی چی دی امتحانونو نبغیر اللہ منگ تولی دیسی نبینی چی دا پلانے منافق دے دا منافق دے دا منافق دے خبر ختم شو نو اللہ وی وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب او ندے اللہ چی خبر کی تاسو بغیبو باندی ولیکن اللہ یجتبی من رسولی من یشا او لیکن اللہ غرکی
د رسولانو خپلونه چا لره چې وغواړي پیغمبرانو ته داسې خبرې بیان کړي دي کنه بس خبرې بیان شوي زموږ پیغمبر ته هم د منافقانو بعضو نومونه خو ویل شوي فآمنوا بالله ورسله نو ایمان راوړئ په الله باندې او په رسولانو د هغه وإن تؤمنوا وتتقوا او کچرت تاسو ایمان راوړو او ویرې دی د الله نه فلکم اجر عظیم نو ستاسو دپاره اجر لوی دی اوس د اهل کتابو بد صفت دی په دې روان آیت کې او د منافقانو هم اهل کتابو به بخل کو منافقانو به هم بخل کو و جهاد چې کیږي نو په جهاد کې څه ته ضرورت راځي مال ته نه منافقان مال لګی او نه د یهود چې معاهدې ورسره شوي دي دوی د مسلمانانو په مرسته کې ودرې ځکه چې اصل مرض په دوی کې څه دی بخل دی ځکه الله وایي ولا یحسبن الذین یبخلون بما آتاهم الله من فضله او ګمان دې نه کوي هغه کسان چې بخل کوي په هغه مال چې ورکړی دی دوی ته الله د مهربانۍ خپلې نه هو خیر لهم چې دا غوره دی دوی لره دا ګمان دې نه کوي دا دوی چې کوم بخل کوي په هغه مال چې الله ولا ورکړی دی نو دا ګمان دې نه کوي چې دا کار څه دی غوره دی بل هو شر لهم بلکې دا کار بد دی دوی لره بخل چې دی دا شر دی سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامه زرده چې په غاړه کې به واچولې شي دوی ته هغه شی چې بخل کړی دی دوی په هغې سره په ورځ د قیامت دا پسې چې بخل کړی دا به ورته الله د غاړې ته ور واچوي دا بخل ګورې صرف په مال کې نه وي بخل په مال کې بخل په علم کې بخل په جاه او په نسب کې لکه یو سړی دی عزتمند دی مخوریز دی د ده په تلو سره یو زیته مسله حل کیږي دی نه ځي دا بخل دی عالم دی علم ورسره دی نه یې بیانوي دا بخیل دی بخل په علم پیسې ورسره دی نه یې لګوي دا بخل په مال دی ولله میراث السماوات والارض او خاص د الله دپاره میراث د اسمانونو او د ځمکې دی یعنی ځمکه او اسمانونه چا ته پاتې دي الله ته نو تاسو به ولې بخل کوئ تاسو نه خو هم پاتې ده والله بما تعملون خبير او الله په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ خبردار دی په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله سبا به د یو سل یو اتیا نمبر آیت نه شروع کوو او اوس ګورئ زمونږ ترتیب لږ ورو ورو تیزي ځکه چې مخکې اکثر داسې سورتونه راځي روان دي چې هغه بیا آسان دي نو کوشش کوئ چې په توجه سره ورته کینئ او هغه خبره به وکړو چې الله قرآن کې کړې ده ایام معدودات د شمار څو ورځې او د شمار په هغه ورځو کې هم څلور ورځې ختمې شوې ډېرې زر تېرېږي او درته وایم رب الکعبه قسم پرې درته خورم والله چې قسم پرې درته خورم سبا که چېرته موږ الله ژوند راکړو د دې تفسیر ختم هم کوو او دغه خوشحالي الله به موږ راولي او تا د تفسیر موږ سره پوره نه یې اورېدلی نو ته به لوی ارمان وکړي یو تفسیر باندې پوهېده نوټ کول بعض ملګري هغه دي چې هغه زموږ په نظر کې دي بعض هغه دي چې هغه اوري بیا په کوم فایده ده قرآن کې هر قسمه فایده ده مسلې اوري حالات اوري د مؤمنانو نو دا قرآن پوره د سوره فاتحین او ریده سوره ناس پوره سره د تفسیر او ترجمه د لوی عبادت دی صرف محض یو سړی اول او ته چې صرف قرآن تلاوت اوري اجر به کېدی که نه دی نو چې اوري ترجمه او تفسیر دا بیا ښه ډېر اجر دی نو ذکر ته دا وایي چې په هغه اخره کې که بیا څوک پښیمان وي او دا چې زموږ نه موقع لاړه نو دا د هغه خپله کوتاهي ده کوشش کوي چې ځان کمزوری نه کوي په ځان کې سستي رانولی او دا جذبه څنګه چې په اوله ورځ وه چې دغه شان په اخره کې وي په منځ کې وي
الذي منكوكي بالقرآن باندي هذا، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.